د ستر واکمن په سپیشلی نامه د غرغښ راډیو تلویزیون قدرمنو لیدونکو په سلامونه او نیک پرزونو مهر کړی کوم. د غرغښ تلویزیون نه تاسو ځانګړې مرکه کور یو په ځانګړې مرکه کې راسره درون میلمه ښاغلی مولوی قلم الدین محمد د طالبانو د دورې د امر بالمعروف ونهی المنکر وزیر او د حرکت انقلاب اسلامي افغانستان رئیس راسره شتون لري. ښاغلی محمد ستړي مشی خبرونې ته په خیر راغلئ او کرار شو مستقیمه دې پوښتنې چې څرنګه تاسو لارو موندله چې د امر بالمعروف ونهی المنکر دې نوموړې ادارې ته د وزیر په توګه وټاکل شوې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته تاسو د تلویزیون کارکوونکو او تخنیکي همکارانو ته او تاسو د تلویزیون لیدونکو کتونکو ته خصوصا د خوست ولایت خلکو ته چې مجاهد ولسته سلامونه وړاندې کوم. دا مسله یوه اوږده مسله ده چې اصلي خبره دا وه هغه وخت کې چې په ټول افغانستان کې امنیت له منځه لاړ او ملک توایفي یا د قومندان سالاری جوړې سوې په ټول افغانستان کې حالت خراب شو، امنیت خراب شو، مسؤلیت نه و، خلکو له یوې ولایت بل ولایت ته تګ نه سوی کولی او حرکت انقلاب اسلامي افغانستان امیر مولوی محمد نبی محمدی مرحوم الله تعالی دې وبخي هغه ډېرې الوزلې وکړې، ډېرې منډې وکړې په مختلفو ځایونو کې د جهاد مسیران رایو ځای کړل تر څو پورې یوې سولحې ته ورسېږي. په شپو شپو باندې به په لتابند کې کوم مرکز و، دای و مولوی صاحب خالص به هلته اوسېدلو، بیا به یې دا مسیران راوغوښتلو، پغمان کې به و، په لچرخي کې به و. خو په ټولو هلو ځلو سره ونه سوی کېدلی چې د متخاصمو ډلو تر منځ اتفاق راغلی. اصلي موضوع په نتیجه کې د طالبانو تحریک راپورته شو. طالبان تحریک چې منځته راغی نو تر یوې زمانې پورې خو روان، خو کله چې حرکت انقلاب اسلامي افغانستان ولیدل چې نور د صلحې امکانات ناممکن دي، متخاصم طرفونه په دې باندې اتفاق نه کوي، نو بیا د طالبانو تحریک چې زابل ته رارسېدلی و نو خلکو ته یې وویل چې تاسې دوی حمایت وکړئ. د حمایت په نتیجه کې طالبان راورسېده کابل ته، کابل یې ونیو، په کابل کې شورا جوړه سوله، هغه شورا د امارت اسلامي تر عنوان لاندې وه، مثل ملا رباني و، خدای دې وبخښي. دې وخت کې موږ په پېښور کې اوسېدلو، خو چې د کابل حکومت په کابل کې امارت قایم شو نو دوی د ټولو هغو زدخله خلکو نه وغوښتل چې راشي امارت کې موږ سره کومک وکړي تر څو پولې وسو کولی او یو صحیح طریقه باندې یو نظام راشي. هغه زمانه کې بیا د حرکت ډېر خلک راغلل. رفیع الله مازن نومېدلی د حرکت معاون و، د وردګ و. دا راغی، دا د امر بالمعروف عمومي رئیس دلته د طالبانو په نظام کې بخرست او همدارنګه عبدالستار صدیقي د وزارت عدلیې معاون، همدارس په ستره محکمه کې د حرکت لوی علما راغلل. څه وخت چې ووت بیا رفیع الله مازن راغی پېښور ته، ما نه یې وغوښته ته راسره ولاړ شه، زه سپین ږیری یم، کومک به وکړې. نو ما ویل زه خو نه شم کولی چې ولاړ شم، زه خو له امیر صاحب سره یم، امیر صاحب د حرکت مولوی محمد نبی محمدي، زه د هغه مشاور هم ما او دده د امنیت مسؤلیت د ما په غاړه د باندې د کور یم. بیا یې امیر صاحب ته ویلې، بیا امیر صاحب ماته ویل د دوو میاشتو دپاره ورسره ولاړ شه. نو زه راغلم، زه چې راغلم نو بیا ما ویل چې رفیع الله مازن سترې محکمې ته تبدیل شه او امر بالمعروف له موږ سره پاتې شه. محمد صاحب، په ټوله کې د طالبانو دوره څنګه دوره وه، څنګه یې ارزوئ؟ آیا ستاسو د زړه نظام پکې و؟
هیڅوک نشي کولی چې یو څوک مثبت ارزیابي کړي یا منفي کړي. هر څوک دنیا کې چې څومره خلک دي د موږ په مذهب باندې د اسلام د شریعت د مخې نه صرف پیغمبران معصوم دي. او یا هغه صحابه چې اشره و مبشره ورته وایي زیادې پیسې وي، نور خو انسان دی، انسانان خو معصوم نه دي. موږ هېڅکله نشو ویلی چې د طالبانو په نظام کې خالیګاوې نه وي، ښه ډېرې وي. هېڅکله نشو ویلی چې طالبانو په نظام کې امارت اسلامي کې لاسته راوړنې نه وي، کاملا ډېرې وي. دومره ډېرې وي چې په دوله سکاله کې نمونه یوه هم نشو لیدلی. نو په دې اساس باندې دا هم نشو ویلی، خو دا ویلی شو که چېرې پاتې شوي وای، جنګ نه وای سوی، ټول اړخونه ورسره رایوځای شوي وای، یو ښه نظام هم راوستلی. متاسفانه محمد صاحب، کله شو دې ته د طالبانو په دوره کې ځینې جزاوې چې خلکو ته په دې نظام کې ورکول کېدې، ایا ستاسو لخوا دا هدایت کېده او که هر څوک یا هر طالب په خپله دغه جزاوې خلکو ته ورکوئ؟ لکه چا موسیقي وغږوله، که چا لمونځ نه کاوه، که چا غیبات کاوه، او د هغه تر څنګ هغه مېرمنې چې له کورونو څخه بهر راوتلې، که زده کړو ته تللې، که دندې ترسره کوي، دا اجازه دوی ته نه ورکولې. ایا ستاسو نظر په دې اړه څه دی؟ نه، جزا خو یوارې ویل پکار نه وي. جزا حق دی هغه ارګانونه چې هغه عدلي او قضایي دي. عدلي او قضایي ارګانونه دوی حق لري چې چا ته جزا ورکړي، مجازات یې کړي. امر بالمعروف وزارت دا تحذیري شی نه دي، او چې چا ته څوک تحذیر کړي، چا ته نصیحت وکړي، چا ته اخطار ورکړي، او څوک په څه باندې ولاړ. محمد صاحب، اصلي پوښتنه دا وه چې په ښارونو کې ځینې خلکو ته خنډونه جوړېدل، وهل کېدل، ټاکل کېدل، ایا دغه موضوع ما پوښتنه چې روښانه شي؟ دا ډېره معقوله خبر ده چې تاسو امریکن متوجه صاحب، چې تاسو د تلویزیون له لارې زه ټول خپل ولس ته دا وایم، همیشه انقلابي حالاتو کې، اضطراري حالاتو کې په هغه شان باندې عوامر نه تطبیق کېږي لکه څنګه چې لازم وي، په هغه شکل باندې قوانین نه تطبیق کېږي لکه څنګه چې لازم وي. په یو باثباته قانونمند نظام کې ډېر والې تاسو وینئ چې جنایتونه کېږي، محاکم ورته جوړ دي، څارنوالۍ ورته جوړې دي، نیول کېږي او هغو ته جزا ورکول کېږي. وختي چې نظام هم داسې نظام منځته نه وي راغلی چې هغه په پښو ولاړ نظام وي، هغه اردو ولري، هغه امنیت ولري، دا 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 شو، نو بیا خو به ډېر خودسری پکې کېږي، ډېرې خودسری. هغه وخت کې هم د امر بالمعروف لاس په ټول افغانستان کې په امر بالمعروف باندې په سلو کې لس و، لس نوي عام خلک، نوی عام طالبان، نوی عام حوزی امنیتی وی او دی پولیس و حوزی وی، آقا طالبان چه خطونو تطلل مطلو که در سنه که براوان بود، هر چرت چه دوی یاب سلی دلی وی او با عمل تا عمل که مانو نتاستا بیتر او گرزی روز قدر من لیدون که یوالان دا مخلوی ولی دا من او بستا بیتر اگرزو. بهتر او ګرځو قدرمن لیدونکو، او تاسو هم خیر راغلاست وایم. او ښاغلی مومند صاحب، راځئ دغه ته راوګرځو چې په هغه وخت کې ښځو لپاره د دندې ترسره کولو حق نه ورکول کېده، او د هغه تر څنګ دوی ته اجازه نه ورکول کېده چې لاړې شي پوهنتونونو ته او درس ووایي. ستاسو نظر په دې اړه څه دی؟ یو
تخنيكي مشكلاتي اقتصادي مشكلاتي او ياو الزامي مسائل دي طالبانو بزمانه كي دا الزامي خبره نوه چه صوب دي مكتب نوه يعني صوب دند ترساله نكي او تخنيكي مشكلات مو منصف خزينه روه تلي لكورون نسخو اجازه نوه كم مو زرس كم مو دستو بيرم دلتا يولار مشكلات هغه مشكلات داو چه على كانوا مكتبنا بيلي دي معلم مارشنو او دي مامودينو مارشنو نو كتو تمارشنو كومكي يو اغا بازام موجود نوا تي ترانسپورتيشن واي جنكي في محفوظة توقع باندي تللي واي مكتب تا اوال تي مكتب ويلي واي مكتب چيرتو مكتب هم نو او جمعاتو دی کابل کی پا اکثریت جمعاتو که دا درس روان بود دا ختم روان بود او دا دینی درسم روان بود دا نورم دا اوست دی کابل خلق دی ما غاگ آوری دا سرکم غلط خبر نده اصلا مشکلات دا گو کچه دی طالبان و پی زمانه که دا گا بی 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 مسئولیت روپی پلاس وید دا یو سنو دیرس میلیارد دالر نو انسان دا دی کابل دا غرون سی دی دا با دی وست پا دی غحال بندی نیلی دا با غر نو پا دی بندی با عباده وی دا با جور و خزو تا با یو مسئون محاول و زان تا بی خپل مکتب درلود خپل بی استاز درلود خپل بی موتر درلود ورتلل با کور تا بی راولنی پا دیر سعی سالم طریقه بندی متاسفانه چه په هغه وخت کې خو د امارت اسلامي سره په دې وخت کې مومن صاحب دغه فضاوې رامنځته شوي دي د مېرمنو لپاره اوس جامن وي اوس اوس تر مانه تاسې د امن حالت ډېر ښه مینه لیدای سئ کتای سئ په کابل کې یو تعداد خلک چې په صداره سوي دي میلیاردر سوي دي دا د دې معنا نه لري چې ټول افغانستان له لوږې وتلی افغانستان په هغه لوږه کې ده په هغه دربدرۍ کې ده په هغه بېکارۍ کې ده دا معنا د دې نه ده چې موږ مکتبونه جاري سوي دي بالکل هېڅ شک په دې کې نشته چې موږ په دغه دور د حامد کرزي او دغه اوس کې موږ د تعلیم په برخه کې کاملا پیشرفت کړی خو ظرفیتونه په هغو شان باندې نه دي لکه چې لازم وي محمد صاحب په ډېر لنډ سره که ځواب راکړې دې پوښتنې چې د نارینه او ښځینه تر منځ موافقه یاست چې حق او حقوق د دوی یو مساوي دي دا خو ډېره ساده او اسانه خبره ده د نه د ښځې حق نه له ملا سره شته نه له طالب سره نه له ما سره ده نه له تا سره د ښځو حقوق د نرو حقوق د بشر حقوق اسلام تشریح کړي دي توضیح کړي دي قرآن کې آیتونه راغلي دي احادیث راغلي دي دا د هر چا حق ده زه یې درښه یم تاسو ډېره ساده یعنې چې موافقه یاستئ ولی بالکل موافق مومن صاحب شو دیتا یا عرض به وکړه بالکل موافق کړید د شریعت په چوکاټ کې د ښځې حق معلوم ده د نر حق معلوم ده یو تعداد داسې حقوق دي چې هغه د ښځې د بدن د لطافت په وجه باندې سرته نسي رسولی یو تعداد داسې شیونه دي چې نارینه هغه د ښځې په قسم باندې سرته نسي رسولی دا بیا مساوي نه دي په دې کې بیا ډېر فرق ده داسې فرق په دې کې ښیا دوه انسانان دي یو نر ده یو ښځه دواړه د خوراک چکاک حق لري دواړه د جامو حق لري دواړه د جنت حق لري دواړه که ګناهګار وي دوزخ ځي دواړه د حج حق لري دواړه د زکات حق لري دواړه روزه نیسي دواړه منځونه کوي دا دواړو ته یو رنګه قرآن حکم کوي همداسې په مجازاتو کې په حرماتو کې یو رنګه جزا ورته ده منتها هغه موارد چې هغه موارد د دغه دوو انسانانو ترمنځ
فرق لري یوی نسی اجرا کولی یوی اجرا کولی سی دیک خو معلومدار فرق مومن صاحب دغه کوم بریدونه چې نن په هیواد کې کیږي په افغانستان کې کیږي په هر ولایتو کې چې کیږي آیا واقعي طالبان هم دغوی دي که نه هغه نمایشي طالبان رامنځته شوي یه وارې موږ باید دا ومنو جنایت جنایت که هر څوک یې ترسره کوي هغه ته جاني ویل کیږي هغه ته محاکم جزا ورکوي دا څر څوک ده که پلار پاڅېږي زوی مړ کوي د جنایت کار خو دغه بریدونه چې کیږي په تړاو یې طالبان دغه مسؤلیت په غاړه اخلي دا منئ درځمه دا د دستي د روان ما درته ویلي که پلار پاڅېږي زوی وزني جنایت ده که زوی پاڅېږي پلار وزني دا جنایت ده دا د دې معنا نه لري چې دا خو د ما زوی د نزي مړ کوم دغه جنایت ده دا تجاوز ده دا تېری ده که هر څوک کوي هر څوک چې کوي موږ نه وایو چې طالبان ولې داسې کوي هو طالبان هم غلط کار کوي د انسانانو د مسلمانانو د جنکیانو د هلکانو انتحالۍ په دې کې وزن په سرې ټکې باندې اسلام غندي موږ یې نه منو همدارنګه که دولت راپاڅېږي خلق وزني ملي اردو راپاڅېږي ولس وزني دا ملي اردو نه ده دا د ولس دښمنه اردو ده ملي اردو دې ته وایي چې د ما هم اردو ده د دولت هم اردو ده او که چیرې زه وزلمه د ما اردو نه ده خو د ما دښمن ده اوس نن دستي بېګا په جلګه کې دا امرداد د وردګو کې بمبار یې کړی ده اوس یې بلا خلک پکې مړه دا جنایت جنایت یې کړی موږ یې غندو بېجایه ړوند بمبار غندو بل ورځ چې په سنګین ولسوالي کې هلمند کې لس ماشومان په یوه ځای باندې مړه کړل دا غندو دا دواړه جنایت دي چې هر څوک یې کوي که یې دولت کوي که امریکایان کوي که یې طالبان کوي که یې هر څوک کوي دا د یعنی دا یو ناجایزه کار دا ناجایزه کار دا د سولې خبرې اترې څنګه ارزوئ آیا کومه مثبته پایله به ولري چې په مسکو کې هم وشوه د عذابو ترمنځ د طالبانو سره او د هغه په تربیره د په ترکیه کې هم له طالبانو سره کېناستل دغه غونډې څنګه ارزوئ د ښاغلي کرزي صاحب په زمانه کې مشورتي لویه جرګه راوغوښتل شول د هغې په نتیجه کې د صلحې شورا جوړه شول د صلحې په شورا کې موږ لس کاله تېر کړل په لس کاله کې موږ د صلحې په شورا کې د صلحې کوم څرک ونه لید یعنې کومه لاسته راوړنه نه لید اوس څرک هم ونه لید ځوانه ولې ونه لید وجه یې دا وه چې صلحه د نورو خلکو یرغمل وه د موږ په لاس کې نه وه اوس هغه چا چې صلحه یې یرغمل کړې وه هغه نور دا نسي وی نه سوی کولی چې دا ځان سره وساتي نو را پرې یې کړه موږ په دې باندې خوشبین یو خوشحاله یو او چې اوس څرک دې دې ولګېده امریکایانو صلحه یې یرغمل وه ورسره پرې یې کړه او اوس دوی حاضر صلحې ده صلح د پاکستانیانو سره یرغمل وه د امریکا د پیشار له وجه نه مجبوره سوله او پرې یې کړه که یې بیخي نه یې پرېږي ظاهر خو یې پرېښوده او همسایهګان روس وغیره دا ټول دې ته اماده سوه علاوه د دې نه په افغانستان کې هماهنګي موجوده نه وه تاسې به ډېر وارې د رسنیو نه اورېدلي وي چې د طالبانو په مقابل کې په افغانستان کې د ننه دا نظر موجود نه و چې صلحه دې ورسره وسي حتی غندله یې حتی طالبان باندې اعتراض و چې ولې څوک ورور ورته وایي یا ولې څوک طالبان پلار ګرځو قدرمن لیدونکی ولاړه ده ما خلو بهتره ګرځو
ګرځېدو او ستړي مشي مومن صاحب کرا شو دې ته په لنډه سره چې آیا واقعا ملا عباس ستانکزی د طالبانو ځانګړی استازی دی؟ دا حقیقت ده، واقعیت ده، دې کې هیڅ شک نشته. یوه خبره مې مخکې کوله هغه قطع کړه، باید قطع نشي. ما وویل چې دننه په افغانستان کې دې ته هماهنګي نه وه، صلح ده. اوس د ماسکو په ناسته کې د سیاسي احزابو مشران او پخواني جهادي مشران او سیاسیون چې دغه نظام یې جوړ کړی، داسې څوک هلته نه و چې هغه موږ ووایو چې تلانکی کشر نه و. او دوی ټول اتفاقا متفقا ټول په دې متفق و چې صلح ضروري ده، او صلح د روسیې د طالبانو په شمول باندې. هغه خلک چې د جنګ طرفونه بلد کېدل په صراحت باندې ووایم، او لکه شمال او طالبان، هغه خلک چې عطا و اسماعیل خان و قانونی صاحب و او نور ډېر خلک و، هغه ټول لاس تر غاړه سول، ټول هلته په یو اتفاق دا وویلې چې یو داسې حکومت به راځي چې ټول افغانانو ته د منلو وړ وي، یو او داسې باثباته صلح به راولو چې بیا د خارجانو لاس پکې نه وي. په دې باندې طالبان دوی ټول سره متفق شول. دا بله عموما صاحب، آیا موافقه هستې امریکا د افغانستان څخه ووځي؟ په سل په سلو کې موافق یو په دې باندې، متنازع نه، دا ټوله مجمع په دې متفقه ده چې امریکایانو حضور په افغانستان کې د جنګ ادامه ده. خو عموما صاحب، ولسمشر وایي چې د امریکا شتون په افغانستان کې د افغانستان په نفع دی، دا څنګه ارزوي؟ موږ د هیڅ زمانه کې د خارجیانو شتون په افغانستان کې د افغانستان په ګټه نه دی لیدلی. نه سل کاله مخکې د انګریزانو زمانه چې دوه درې وارې دلته راغلي وو، هغو هم دلته ګټه نه وه راوړې، او روسانو هم دلته ګټه نه وه راوړې، او امریکایانو کومه ګټه موږ ته راوړې ده؟ مهرباني دې وکړي، دا موږ ته دې وښيي که نه. او دا منو چې امریکایان یا خارجي قوتونه دي دستي خودسره نه دي، تر څو پورې په افغانستان کې یو باثباته قوي قانونمند صلح نه وي راغلي، نظام نه وي قایم سوی، داسې نه چې خودسره لکه غله منډه واخلي. او په دې باندې بحث سوی ده په دغه قسم باندې، ولې مهالویش ولې ورته ټاکل کېږي او میکانیزم دې ته جوړېږي. دا صلح نه ده، حکومت یا ولسمشر هغه دې نه خلکو ته تریب ورکوي او نه دې خپله بدګماني کوي. دا دوار به صلح چې راځي، دا به د روسانو او د پاکستانیانو په نویار کې خبرې نه وي، دا خو مستقیما د افغانانو خبرې دي. که دې ته راشو چې سیاسي ګوندونه، سیاسي مطرې څېرې او په تېره د افغانستان ولسمشر دا یې څو ځلې ویلي چې طالبان د پاکستان لخوا پلورل کېږي، او کوم هدایت چې پاکستان ورکوي هغوی پلي کوي. دا څومره په دې خبره موافق یاست؟ هېڅکله نه وایم او نه په دې موافق یم. یا ولې به ټول منو، ټول به منو، تنها پاکستان نه ده، ولې انګریزان نه وایي، ولې امریکایان نه وایي، ولې ایرانیان نه وایي؟ یعنې به دا ومنو چې موږ افغانانو خپل هغه ثابت آزاد هویت په خپل لاس کې نه دی نیولی. څوک امریکایانو ته جیوجیو کوو، څوک انګریزانو ته، څوک پاکستانیانو ته، څوک ایرانیانو ته. یوارې د خدای په لحاظ باندې که طالب ده، که رئیس جمهور ده، که بل سیاسي ده، د خدای په خاطر دې توبه وباسي او له دغه حالت نه دې دا مظلوم ملت راوباسي. راځئ چې موږ لاس سره ورکړو، که موږ لاس سره ورکړو د
د ډاکټر غنی په شمول باندې د سیاسيونو په شمول باندې او په موږ باندې نه پاکستانیان څه کولی شي نه یې امریکایان دغه باندې کولی شي نه یې ایرانیان دغه باندې کولی شي هغو ته خو لار موږ ورکړی دی چې هغه هر څه کوي دا اوس د موږ له دغې سونه هېره کړه هغه دوی غلطه استفاده کوي په خپله ګټه باندې استعمالوي دا د موږ ګناه ده موږ خپله ګناه ولې په نورو باندې ور واچوو مومن صاحب دم دغه د ولس مشران دغه خبره چې کړې ده چې پوښتنه هم یې وکړه آیا په لنډ ځواب سره موافقه یاست یا نه؟ په څه شو؟ په همدغه باندې چې له طالبان د پاکستان لخوا پلورل کېږي ما جواب درته وویلې ما درته وویلې چې اوس اصلا فقط په یو ټیک سره موافقه یاست یا نه؟ نه منه مومن صاحب راوشو دې ته چې شخصا ښاغلی غني څنګه ارزوي؟ یو ښایسته ګلالۍ ناکام سړی په خپل مدیریت کې ده په خپله دوره کې افغانستان ته هېڅ نه دي کړي هېڅ بنیادي کار یې نه ده کړی او دی په لومړیو دوو کلو کې له خپل سیال سره عبدالله عبدالله سره په کشمکش کې و دوه کاله د خپله کابینه جوړه نه کړی شوی وروسته د دوه کلونو یې بیا د راتلونکي لپاره په کمپاین شروع وکړه اوس هم کمپاین کوي روان ده نو دا خلک د افغانستان خو اوس هغه پخواني خلک نه دي چې ته څه ورته وایې دوی بمني خو هغه خو ارزوي د تا عمل د تا کار ده نو ته په خپل کار کې کامیاب نه یې کامیابي دې چاته نشي ښودلی هیچ چاته نشي ښودلی په زرهاوو تعلیم یافته ځوانان په کښتیو کې د یونان په دریاب کې مایان وخوړل تعلیم یافته خلک دلته خلکو ته ډوډۍ نه رسېږي دلته تاسې وګورئ په دې کابل کې څومره خلک دي څومره ښځې په سرکو ناستې دي اولادونه یې په غېږ کې نیولي دي خیر ټولوي چاته د کار زمینه نه ده برابره ډوډۍ څوک نه شي پیدا کولی مزدوري نشته خواري نشته تاسې وګورئ چې ښه تا څه وکړي څه شي دې وکړل چې اوس موږ وایو چې خدای نیکه درسره کړي مومن صاحب راتلونکي ټاکنو کې څه فکر کوئ چې آیا ښاغلی غني به بیا ځلې د افغانستان د ولسمشر په توګه وټاکل شي؟ د ما خو په دې باندې عقیده ده که دغه ځلې انتخابات لکه د ولسي جرګې د بلادي رئیس جمهور وي او که داسې انتخابات لکه د ولسي جرګې چې کمیسیونونه هم دېده خپلو بس او تقلب هم په خپل لاس کې و نو خود به بیا دی رئیس جمهور او که چېرې شفاف انتخابات و نو اوس معلومېږي مرنه مومن صاحب ډېره زیاته مرنه مشاره وسیږي قدرمنو لیدونکو دا وه زموږ د دې اونۍ خپرونه چې تاسو ته مو وړاندې کړه تر بلې اونۍ مو په لاس برم